د ننګرهار د کډوالو چار ریاست لخوا د خوړو د نړیوال پروګرام په همکارۍ 921 داخلي بېځای شوو کورنیو سره د خوراکي توکو مرسته وشوه. د دغو مرستو لړۍ د ننګرهار سلرود ولسوالۍ کې پیل شوه او ټاکل شوي چې درې ورځو کې بشپړه شي. د ننګرهار د کډوالو چار رئیس نجیب الله قیمي بیا د مرستو د ویش پر مهال ویل چې دغه 921 کورنۍ د ننګرهار له خوږیانو، پچیراګام، شیرزادو او وسارک ولسوالیو او د کونړ ځینې سیمو راکړه شوي. دی وایي دغه کورنۍ د وروستیو نامنیو په سیمه کې د وسله والو جګړو کډوالۍ تړ شوي چې اوس مهال د جلال آباد ښار شاوخوا او نږدې ولسوالیو کې اوسیږي. خو اوس موږ الحمدلله په شپږ ولسوالۍ شینوار و کوټ بټي کوټ غنی خیل او په مومندره په دې ځای کې امن دی، امنیت دی. انشاءالله هغه فامیلونه چې را بې ځایه شوي دي هغو به بېرته خپل ځای ته ستنېږي. په ونوي کې موږ 11000 او شپږ څلوېښت بې ځایه شوي لرو چې هغو مرستې دوام لري، چې مرستې ورسره کېږي، صورت نیسي انشاءالله. او تاسو ګورئ داسې موږ په تېره ورځ 900 فامیلونو ته توضیح وکړه او نن مو 921 فامیلونو ته انشاءالله توضیح روانه ده. هغه زیاته کړې دغه کورنیو سره تر دې وړاندې د غیر خوراکي توکو مرسته هم شوې او نقد پیسې هم ورکړې شوې دي. د کډوالو د رئیس د معلوماتو له مخې روان کال د دغه ولایت له بېلابېلو ولسوالیو 1550 کورنۍ د نامنیو او طبیعي آفتونو له امله بې ځایه شوې دي. بل خوا مرسته ترلاسه کوونکي وایي یا د مرستې ورته بسنه نه کوي، لومړی د وردلته کاري زمینې برابرې شي او بیا د ورته خپلو سیمو ته د بیرته ستنېدو اسانتیاوې برابرې شي. یې موږ د حکومت نه داخله ده چې موږ کورونه ټول بمبار شو ولا ډېر څلوېښت کوره ده، اوس یې موږ بمبار شوي دي. موږ د حکومت نه داخله ده چې موږ من کې امن راولي، پوه شي موږ خپل وطن له لاړ شي، پوه شي کومکونه وشي ولا موږ ډېر بهغه په دې یو بورې وړو باندې هغه باندې دي هغه نه راغلي یو در په در خاک په سر کسه پخوله پوه شوې. او په دې یو بورې باندې خدا کړي موږ سړو تڼو خدا کړي اوس دولس نفره فامیل زه د کور یم او د ګټې دغه شی یم. د یادولو وړ ده چې اوس مهال په ټول ننګرهار کې د یو له کورنیو په شاوخوا کې داخلي بې ځایه شوي موجود دي چې زیاتره یې په خپلو سیمو کې د نامنیو له امله جلال آباد ښار او شاوخوا سیمو ته کډه شوي دي. چارواکي وایي چې بې ځایه شوو کې د 12 ولایتونو او خپله د ننګرهار د 12 ولسوالیو اوسیدونکي موجود دي.